کفالت د یتیمانو کړی او ځوان تکړه زلمی دا مفتی کریم اختر صاحب پنوم د اورک زیدا مفتی کریم اختر صاحب پنوم د اورک زیدا کفالت د یتیمانو کړی او ځوان تکړه زلمی دا مفتی کریم اختر صاحب پنوم د اورک زیدا مفتی کریم اختر صاحب پنوم د اورک زیدا د یتیمانو کړی او ځوان تکړه زلمی دا مفتی کریم اختر صاحب پنوم د اورک زیدا مفتی کریم اختر